د مایکروسافټ اوټلوک پروګرام ته ښه راغلاست. نن به ګڼو زده کوونکو موږ تاسو دا زده کوو چې څنګه موږ تاسو جیمیل خپل یا یاهو یا اوټلوک دا په مایکروسافټ اوټلوک کې سره څنګه کنفیګر کوو. موږ تاسو په تیر درس کې ولوستل چې یو موږ ویب ایمیل د ویب ایمیل کې چې دا هغې کې موږ تاسو آی ډي جوړوو، چې هغه یاهو جیمیل اوټلوک یا اوټلوک او همدا رقم ته یو چې دا هغه سافټویر ده، سافټویر اپلیکیشن ده، هغې کې به موږ څنګه کنفیګر کوو. ګوره ښه یو دلته زه راځم دلته ګوره ښه دا ګوره جیمیل زه غواړم دغه جیمیل پکې هغه کړمه کنفیګر کړمه په مایکروسافټ اوټلوک پروګرام کې. تاسو کولی شئ اوټلوک هم پخپله هم دلته هغه کې دلته ولیکئ www.outlook.com یا هغه hotmail.com تاسو هم کولی شئ چې دې څخه هم دا هم ګوره دا ویب ایمیل ده، دې کې موږ تاسو آی ډي جوړو، دې څخه تاسو ایمیل کولی شئ خو په مایکروسافټ افیس کې بیا دلته به یې کنفیګر کوئ. زه راځم دلته خپله دغه جیمیل آی ډي چې دا زه غواړم دغه خپله به کنفیګر کړم. مخکې ورته ویل چې مایکروسافټ اوټلوک پروګرام کې موږ تاسو کولی شو تر اته څلور ایمیلونه ټول په یو ځای کې موږ هغه پکې یو هغه براوزر کې اوپن کوو. نو دې نه مخکې چې زه لاړ شم مایکروسافټ اوټلوک پروګرام ته اول به د خپل د جیمیل سیټینګ تاسو وکړئ. سیټینګ به څنګه کوئ؟ اول زه راځم دلته ګوره ښه خپل دغه مې کله اړوخ چې د خپل دغه جیمیل آی ډي م اوپن کړله دلته به راشئ سیټینګ ته. سیټینګ ته چې راغلل دلته به ولیکل دلته به وګورئ سی آل سیټینګ دې باندې به کلیک کوئ. دې باندې چې کلیک کړو رابسئ دلته رابسئ دلته ګوره ښه دلته هغه کومه دلته ګوره چې راغلی دلته ګوره فارورډ ان ګوره پاپ اپ ان آی میپ چې دغه باندې به کلیک کوئ. دا هم چې کلیک کړئ دلته ګوره ښه پاپ اپ ډاونلوډ دا څه دا به انیبل کوئ. دا هم چې انیبل کړه همدا رقم ته دغه ګوره آی ایم ایف چې د اکسس دا به هم آټو ایکس کوي یا انیبل بیا کوي. دا هم لاندې به راښکاسئ دلته به سیو چینجز باندې به کلیک کوئ ځکه دې موږ غواړو دې نه اجازه ورکړو مایکروسافټ اوټلوک پروګرام ته. بیا راځو دې کې نور هم سیټینګ کوو. دلته راځم بیا دغه ګوره هغه دغه آی ډي نه په آی ډي بلته ودرېږئ دلته به ګوره مینیج یور ګوګل اکاونټ په دې به کلیک کوئ. په دې چې کلیک کړئ ګوره ښه داسې هغه اوپن کړي. بیا ولته راشي سیکیورټي ته سیکیورټي ان ساین ان په دې به کلیک کوئ. په دې چې کلیک د ښکته به راښکته لاندې به راسئ موز به سکرول کړئ دلته ګوره آف ده ګوره انهانس سیف براوزینګ فار یور اکاونټ دا به آن کوئ. به کلیک کوئ دا به آن کوئ ورته مې آن یې کړه. اوس دا ګوره آن شو. زه راځم بیا دلته ګوره چې آیا دا آن شوی ده او که نه راځم دلته کلیک کوم ځکه چې دلته سیټینګ تاسو ونه کړئ بیا دلته تاسو کنفیګر کوی نه شئ ځکه دې نه اجازه به ورکوئ. ګوره دا آن شو. اوس به راسئ دلته دا به مینیمایز کوئ. اوس به راسئ دلته د خپل اوټلوک د مایکروسافټ اوټلوک چې ده ګوره هغه تاسو لکه د څنګه چې تاسو دغه اکسل پاور پوینټ ورډ اوپن کوئ همدا رقم ته دا هم اوپن کیږي. تاسو مختلف طریقې هغه نورو کې پلی لیست کې ما درس ورکړی ده چې هغې کې موږ اکسل سره په څومره طریقو اوپن کوو همدا رقم ته پاور پوینټ هم سره کوم اوپن کوو ورډ هم سره کوم اوپن کوو هغه موږ اوپن کوو. تاسو کولی شئ چې رن وخت دلته اوټلوک ولیکئ او یا دلته ودرېږئ دلته ولیکئ اوټلوک دا سرچ بټن کې اوټلوک هم چې ولیکئ ګوره خپل اوټلوک راځي ځکه دا وخت تاسو د مایکروسافټ افیس پروګرام چې انسټالوئ د هغې سره راځي ځکه دا د هغې یو اپلیکیشن ده د مایکروسافټ. دلته به د خپل آی ډي ورکړو دا کوم چې اوس ما هغه کړله فاروق ستانکزی شل @gmail.com دا به کنیکټ به کوي. دا اوس هغې ته هغه ته که ورته ووایم دی ما هغه دا ما ګوره نیکس مې کړ. دا پاسورډ غواړي پاسورډ بل دا ورکوي. دا بیا نیکس کوي. خو دا اوس موږ نه دلته هغه غواړي ګلی هغه ځکه چې ما دلته په موبایل کې هم کړی دلته موږ هغه غواړي دا اجازه غواړي چې آیا دا اجازه ورکړم که نه ځکه چې ما دا آی ډي مې چې ده ما موبایل کې هم اوپن ده. یس کړمه د ما یس که چې هلته اجازه ورکړي.
ښه دلته مې هغه وکړو. اوس بل دلته مثلا راښکاسې دلته به ورته کوئ الاو، یعنې اجازه ورکړه. دا لږ وخت نیسي ځکه چې هغه اډ کېږي دا زموږ آی ډي پکې. دا به ډن کې ډن هم کړو. ګوره ښه دلته موږ ته ګوره مایکروسافټ اوټلوک چې دا هغه پروګرام موږ ته راخلاص شو دا رقم ته. نو دا رقم تاسو کولی شئ د خپل اکاونټ کنفیګر کړئ. اوس موږ کولی شو د هغه د خپل جیمیل څومره چې هلته ایمیلونه راځي موږ ته اتومات به دلته په اوټلوک کې دلته موږ ته ښکارېږي. ګوره مخکې دا ځینو مخکې سکیورټي الرټ ځکه که نه مخکې د میسج راغلی که نه هغه ټولې ګوره دلته جیمیل میسج یې دلته هم موږ ته په اوټلوک کې هم ښکاره کړلې. نو دا ګران زده کوونکو د موږ تاسو نن ورځې درس چې څنګه موږ تاسو اوټلوک هغه د خپل د جیمیل چې ده هغه به په اوټلوک پروګرام کنفیګر کوو څنګه. باقي به له خیر سره په سبا به له خیر سره دې باندې پریکټیکل کار وکړو. د دې باندې د انټرفیرس باندې چې دې کې کوم شیان دي له خیر سره یې باندې بیا کار وکړو. نو اوس لپاره ښه وخت ولرئ. په الله پاک سپارم. هر چېرته چې اوسئ ښاد اباد اوسئ. ښه وخت ولرئ.